अस्सलाम वालेकुम नन वमंगा वायु वेक्टर एडिशन पार्ट 4 په دې پارت کې ومنګا د MDCAT لحاظ سره یا د ETEA لحاظ سره چې کوم کوېسچن جوړیږي په ایډیشن اف ویکټرز کې هغه به ډیسکس کوو. لومبه د بیسیک کوېسچن نه شروع کوو چې ویکټر ایډیشن څنګه کیږي. سو لومبه کوېسچن دا دی چې سټیټمنټ دا دی چې 6 ویکټرز دي موږ سره A B C D E and F. د A نه ولا F وایي have magnitudes and directions as indicated in the figure. په دې فیګر کې د دوی magnitudes هم given دي چې څومره magnitudes دي دوی او ورسره د دوی directions هم given دي. Which of the following statement is true؟ په دې کې کوم یو statement true دی؟ مطلب دی کې کوم یو statement صحیح دی؟ آیا د B plus E vector یعنی B او E vector چې خپل منځ کې add کی B دا دی او E دا دی نو د هغه نه F راځي کنا B او C چې اډ کی دا او دا چې اډ کی دا هغه نه F راځي کنا D او C چې اډ کی یعنی دا یو او دا ویکټر چې اډ کی دا هغه نه F ویکټر راځي کنا D plus E او کی یعنی د ویکټر D سره چې E اډ کی نو F ته راځي. تاسو په خیال دی کوم یو آپشن صحیح دی؟ کدا تاسو له درځي مطلب بیسیک باندې تاسو پوهیږئ او که تاسو په دې نه پوهیږئ زموږ چې کوم نور ویکټر ایډیشن باره کې ویډیوز دي هغه وګورئ پارت 1 پارت 2 پارت 3 اوکے هغه پارت 1 چې کوم دی مکمل بیسیک د فاره دی. سو تاسو په خیال دی کوم آپشن صحیح دی؟ لکه سوچ په وکړئ نو که تاسو ګورئ کنه که B او E منګه اډ کو لکه فار ایگزامپل دا موږ سره B ویکټر دی دا E ویکټر دی نو موږ سره هډ ټو ټیل رولز دي لومبه به B والو او بیا به E والو چونکی B موږ سره دا دی او E موږ سره دا دی نو که دا زدل د ډرا کوم د B سره اډ کوم دا به داسې ډرا کی د B سره به E داسې ډرا شي نو دینه دا ریزلټنټ راځي نو دا خو دا F په شانته نه دی نو لہذا دا آپشن نه دی صحیح. اوکے بیا B plus C ته وګورئ که دا B سره دا به ریموو کوم که دا B سره C اډ کو سو دا B شو او دا C ویلیو دا نو اخوا به راشي داسې به راشي دا B شو دا C شو سو موږ سره دا ریزلټنټ راشي نو آیا دا د په شانته دی F په شانته نه دی نو لہذا دا آپشن هم غلط دی. اوس د D سره C اډ کو د D سره C اډ کو نو D چونکه دلته ډرا شوی دی C بدل هډ د پاسه داسې ډرا کوم دا C شو نو موږ سره ریزلټنټ داسې راشي نو آیا دا ریزلټنټ نه دی F په شانته دی نه دی نو لہذا دا آپشن هم نه دی صحیح. لاست آپشن دی D plus E د D سره E اډ کړی دی نو موږ به دا بل روان کو که تاسو ګورئ د D سره چې E زه اډ کوم دلته به اډ کوم داسې به راځي E نو دا ما سره رالی دا ما سره دوی ریزلټنټ رالی که تاسو وګورئ دا ریزلټنټ نه د په شان دی که نه دی نو لہذا دا آپشن صحیح آپشن دی. اوکے اوس راځو دویم نمبر کوېسچن ته لږ ګرانه وي ښه. کوېسچن نمبر 2 کوېسچن نمبر 2 دا دی چې موږ سره یو سړی دی هغه دیز نه روان شو اوکے سټریټ لاړې داسې او فاصله کور کړه 4 میټرز بیا دی خو 90 انګل سره کټ شو داسې 90 انګل احساس مکمل 90 انګل سره کټ شو داسې او دا فاصله شو 3 میټرز اوکے او بیا د دې ځنا مخکې لاړې داسې 90 انګل سره بیا کټ شو دا فاصله شو 6 میټرز او بیا داسې سیده لاړې کو 90 انګل سره کټ شو دا فاصله شو 8 میټرز دا دی پوینټ A نه روان شوی او پوینټ B ته راورسید نو دا راته وایي چې دې سړي به څومره ډسپلیسمنټ کور کړی ټوټل ډسپلیسمنټ معلومول دي نو ډسپلیسمنټ به څومره راشي. دا ښکاري ګران هو دا ډېر آسان کوېسچن دی. د دې کوېسچن سالو کولو دپاره موږ له یو فارموله راتلل پکار دي هغه فارموله دا ده که چاله نه ورځي یا دا فارموله نه لیدلي دا الریډي موږ مخکینی ویډیوز کې ډسکس کړی ښه پارت 1 2 3 کې اوکے. فارموله دا ده چې کله دوه ویکټر خپل منځ کې اډ کوئ تاسو فار ایگزامپل ویکټر A او B اډ کوئ او د هغوی منځ کې تا ته انګل معلومي چې انګل څه دی نو په دې فارموله د هغوی سم معلومي ریزلټنټ از ایکول ټو انډر دی روټ R square sorry A square plus B square plus 2AB
cos theta په دې فارموله باندې. دا فارموله څنګه راغلی دا موږ مخکې ډسکس کړي دي. نو که تاسو ګورئ یو ویکټر به زه دا والم بل به دا والم. دا ویکټر A حساب کا دا ویکټر B حساب کا او د دې دواړو په منځ کې تاسو انګل وګورئ تاسو 90 دی. نو cos 90 د څه برابر دی؟ cos 90 د 0 برابر دی. نو دا ټرم به ټوټل 0 شي موږ سره. څه به شي؟ 0. نو څه به پاتې شي؟ resultant is equal to A square plus B square under the root. داسې طریقه باندې. نو اوس دا دواړه چې تاسو ایډ کړئ 90 انګل پکې دی دا څونه دی 4 دی دا به 4 فوټ کم او دا بل څونه دی دا بل موږ سره 3 دی. نو سکویر او سکویر به راشي دنه څه راځي که دا تاسو سال کړئ دنه راځي 5 میټرز. مطلب دا شو چې دا فاصله موږ سره څونه شوه دا فاصله موږ سره 5 میټرز شوه. دا شان اوس دا فاصله ګورئ چې دا به څونه همدغه طریقه همدغه فارموله باندې وګورئ د دواړو منځ کې بیا 90 انګل دی. اوکې نو ما سره بیا دا ختم شي دا پاتې شي او دا سکویر چې والي نو څه به شي موږ سره که دا دلته وکړم 6 سکویر سره راځي سکویر پلس 8 سکویر دنه 36 راغلی پلس 64 او بیا پې انډر دی روټ وال که تاسو ګورئ دنه به راشي څه 10 میټرز. نو R10 راغلی د دې مطلب دا شو چې دا فاصله موږ سره څونه شوه دا موږ سره 10 میټرز شوه. سو نیټ ډسپلیسمنټ به څه برابر شي ما څه به راشي هغه څه 5 پلس 10 نه څه راځي 15 میټرز. نو دې سړي به 15 میټرز ډسپلیسمنټ کور کړی. ډسټنس به څونه کور کړی ډسټنس دا خو ډسپلیسمنټ شو که موږ ډسټنس معلومو چې څونه کور کړی نو هغه آسان دی 4 او 3 7 7 او 6 13 13 او 8 21 راځي 13 او 8 څو راځي 21. سو ډسټنس یې کور کړی دی 21 میټرز. دا ډسټنس شو دا ډسپلیسمنټ شو. اوکې دا اوس راځو بل کوېسچن طرف ته. کوېسچن نمبر 3 چې موږ سه ویکټر دی ویکټر A د هغه میګنیچیوډ چې کوم دی هغه A دی او بل ویکټر B دی چې د دوانو میګنیچیوډ هغه څه دی AA دی. یعنی دوه ویکټر دي دوانه سیم په میګنیچیوډ کې دي انګل کې فرق شته لکه د یو فار ایگزامپل دا ډایرکشن دی د ویکټر فار ایگزامپل B شو او دا ویکټر A شو د دوانو منځ کې انګل تیټا دی خو د دوانو میګنیچیوډ سیم دی سایز کې فار ایگزامپل څه دي سیم دي. که داسې سچویشن راشي او تا ته چې دوی ریزلټنټ معلوم کړي یعنی دا او دا چې ایډ کې دی نه به څه راځي یعنی A پلس B معلوم کا نو تاسو ته خو ما وختي یو فارموله ولیکله چې کله دوه ویکټر ایډ کې او منځ کې تا ته انګل پتې نو موږ سبا ریزلټنټ څه راشي د میګنیچیوډ دپاره اسانه فارموله څه ده انډر دی روټ A سکویر پلس B سکویر پلس 2AB cos theta. که دلته وګورو د میګنیچیوډ هم A د میګنیچیوډ هم A دی نو لہذا د ټولو په ځای A ولیکئ A سکویر پلس A سکویر پلس 2AA cos theta داسې به راشي. اوکې دلته که تاسو ګورئ داسې لیکلی شم دا چې A سکویر پلس A سکویر پلس 2 دا هم A سکویر راځي 2A سکویر او ورسره cos theta انډر دی روټ. که تاسو ګورئ دا هم A سکویر دی دا هم A سکویر دی که زه یې کامن والمه یا داسې لیکلی شم چې 2A سکویر پلس 2A سکویر cos theta under the root داسې به راشي. اوکې دلته ګورئ دلته هم 2A سکویر دلته هم 2A سکویر دی کامن ترې والی سو ما سره به څه راشي ما سره به راشي څه R is equal to لږ لاندې به ولیکمه R is equal to 2A سکویر دی کامن والی 2A سکویر مې دی کامن واغست نو څه پاتې شي دلته به پاتې شي 1 پلس دلته څه پاتې شي cos theta داسې پاتې شي. میتھس کې موږ سره یو رولز دي ان میتھس والا ته پته وي خو کوم میتھس والا ته پته نه شته دي خو اوس ګورئ میتھس کې رولز دي بیټا چې 1 پلس cos theta دا برابر ده 2 cos square theta divided by 2
د دې برابري 1 plus cos theta څه برابر دی 2 cos square theta divided by 2 د دې برابر دی. اوس به څه وکړو دا به اباو کې پوټ کړو نو ما څه به راشي r is equal to 2a square او ورسره د ده په ځای به دا ولګو 2 cos square theta divided by 2. اوس که دا زه ملټیپلای کوم سو r به راشي 4a square cos square theta divided by 2 under the root. که زه د under the root نه بار کوم نو 4 چې تر بار کې نو 2 بشي a square چې تر بار کې نو a بشي او cos square چې تر بار کې نو cos theta divided by 2 بشي. دا ما سره ریزلټنټ رااله. نو په دې شارټ کټ فارموله باندې کولای شي ښا دا شارټ کټ فارموله موږ سره رااله 2a cos theta divided by 2 چې کله موږ سره دوه ویکټر دي د هغوی میګنیټیوډ ایکولی او منځ کې څه انګلی نو بالکل موږ په دې شارټ کټ فارموله باندې د هغې انسر فایند کولی شو چې د دوی ریزلټنټ یعنی سم به سره راځي ښا یو میګنیټیوډ به راواله دلته یې فوټ کې 2 کې به ضرب ورکړي او چې کوم انګل د دوی منځ کې دی که نه لومبی به هغه فار ایگزامپل دوی منځ کې انګل څونه دی فار ایگزامپل دا انګل 60 دی نو دلته به 60 ډیوایډ بای 2 یعنی 30 به وکړي او cos 30 به والي او هغه cos 30 نه چې سره راغله به 2 ایسه بیا ملټیپلای کړي ښا په دې طریقه باندې ودا سالو کوئ اوکې شو اوس د دې نه چې کوم ریزلټنټ راځي د هغه انګل به څنګه یا انګل به څنګه معلومو هغه آسان دی داسې به معلوم کړو چې ویکټر a موږ سره داسې و ویکټر b موږ سره داسې و اوکې دې منځ کې دا انګل تیټا اوس سیدا دونه زه اډ کوم که تاسو وینئ که نه ګرافیکلی داسې راځي د ویکټر b بل ته ډرا کړي ویکټر b نو دا هغه ریزلټنټ راځي که نه دا هغه ریزلټنټ راغلی د دې ریزلټنټ چې کوم میګنیټیوډ دی هغه په دې فارموله معلومو او چې کوم دا انګل دی دا په کوم فارموله معلومو دي تیټا آر ویلې کېږي تیټا آر د دې لپاره اوس فارموله ډیزاین کوو ښه چې موږ ډایرکټ معلومولی شو بیا فارموله موږ سره دا ده چې ټینجنټ theta r b sin theta divided by a plus b cos theta دا فارموله ده اوس دا فارموله کوم طرف راغلی نو ونس اگین زموږ چې کوم مخکنی لیکچر دی هغه وګورئ په هغه کې دا ما پروف کړی ښه چې څنګه راغلی اوس دا theta r معلومو ګور دلته کنډیشن دا دی که نه چې د b میګنیټیوډ او د a میګنیټیوډ سیم دی نو لہذا ټولو کې a افورټ کوي سو داسې به راشي ټینجنټ theta r is equal to a sin theta divided by a plus a cos theta دلته د دې نه a کامن والی so tangent theta r is equal to a sin theta divided by a into 1 plus cos theta براشي داسې دا a د a سره لاړې ختم شو نو موږ سره ټینجنټ تیټا آر برابر شو د څه بره ساین تیټا دی او په میتھس کې موږ سره یو فارموله ده چې ساین تیټا پکې برابر ده د 2 ساین تیټا ډیوایډډ بای 2 انټو کاز تیټا ډیوایډډ بای 2 اوکې دا میتھس کې فارموله شته چې دی برابر ده ساین تیټا او 1 پلس کاز تیټا هم وختي لیکلو چې برابر ده څه دی برابر ده 2 cos square theta divided by 2 دی so 2 cos square theta divided by 2 که تاسو ګورئ یو cos theta divided by 2 د یو cos theta divided by 2 سره لاړې so tangent theta r is equal to 2 sin theta divided by 2 divided by 2 cos theta divided by 2 2 د 2 سره لاړې ختم شو نو څه پاتې کېږي sin divided by cos برابر دی د tangent theta divided by 2 so tangent د tangent سره ختم شو نو ما سره theta r لاست کې سره راغلی theta r موږ سره راغلی theta divided by 2 دا راغلی نو موږ ته څه ریزلټ راغلی دې مطلب دا شو که چېرته موږ سره دوه ویکټر دي ویکټر a او b او د دواړو میګنیټیوډ سیم وي نو د هغوی چې کوم ایډیشن دی یعنی a او b چې بیا ایډ کړي د هغوی نه دا ریزلټ راځي 2a cos theta divided by 2 او دا ریزلټنټ چې کوم انګل دی وسه جوړیږي theta divided by 2 به جوړیږي په دې باندې ایگزامپل کوم نور به کلیر شي ځان سره دا فارموله یاد ساتئ او دا فارموله یاد ساتئ چې موږ سره یو ویکټر دي لیټس سے یو ویکټر دا دی ویکټر a او بل ویکټر ما سره دا دی ویکټر b دا ویکټر a دی دا ویکټر b دی
د دوانو میگنیچیوډ سیم دی د ویکټر A چې کوم میگنیچیوډ دی هغه برابر دی د ویکټر B د میگنیچیوډ او هغه فار ایگزامپل له 5 یونټس 5 او د دې دوانو منځ کې چې کوم انګل له لیټس سه هغه دی 60 ډیګریز نو دا راته وایي چې A پلس B با د څه برابر شي د دې نه چې کوم ریزلټنټ راځي به سره راځي اوکې او دا هغه انګل معلومول دي نو دې نه چې کوم ریزلټنټ راځي هغه معلومو به نو د ریزلټنټ بیا دوه سیزونه یو ته مونږه میگنیچیوډ وایو او بل ته مونږه ډایرکشن یعنی انګل وایو دا دوه سیزونه فایند کوو نو مونږ ته پته وه مونږ اوس داسې ویل چې کله مونږ څه دوه ویل چې د هغوی میگنیچیوډ سیم وي د هغوی ریزلټنټ به داسې راځي R is equal to 2A cos theta divided by 2 دا فارموله ده نو A دلته مونږ څه ده دا به شي 2 into A مونږ څه څونه ده هغه 5 ده into 5 به شي او cos انګل څونه دی لکه هغه 60 دی نو 60 divided by 2 به شي 2 into 5 نه راځي 10 into او cos دا به 30 شي cos 30 او cos 30 د څه برابر دی لکه سو 10 into cos 30 برابر دی د 0.866 برابر دی سو ما سبا ریزلټنټ راشي 8.66 یونټس دومره به راشي او انګل به سره راځي نو موږ وختي ویله چې تیټا آر به راځي څومره تیټا ډیوایډ بای 2 یعنی 60 ډیوایډ بای 2 نو تیټا آر به موږ سره راشي 30 ډیګریز ښه نیم په نیمه به راځي انګل اوکې اوس راځو بل کوېشن ته کوېشن نمبر 4 کوېشن دا دی چې په کوم انګل باندې به A plus B او د A minus B magnitude برابري په کوم انګل باندې at what angle اوکې نو آسان کار دی آسان سلوشن دی موږ به وګورو کنه چې A plus B څه برابر دا خو موږ ویلي دي چې A square plus B square plus 2AB cos theta under the root دا دی برابر دی او is equal to دا برابر دی A square plus B square minus 2AB cos theta که تاسو وایي دا د کوم ځای نه راله دا منګه په مخکینو ویډیوز کې ایکسپلین کړي ښه نو هغه وګورئ ورسره سو both side with square والی نو څه به راشي ما سره A square plus B square plus 2AB cos theta is equal to A square plus B square plus minus 2AB cos theta so A square the A square سره لاړې B square the B square سره لاړې نو څه پاتې شو 2AB cos theta is equal to minus 2AB cos theta دا دې خوا راواړوئ نو څه به شي 2AB cos theta minus نو په ځای پلس راشي ماینس به پلس شي که نه 2AB cos theta is equal to 0 که دې که تاسو ګورئ د دې نه څه کامن اخیستی شوه لکه cos theta دې کامن والی so دا 2AB cos theta 2AB cos theta څه به راشي 4AB cos theta به شي داسې is equal to 0 دا 4AB دا سایډ هم ډیوایډ کا او دا سایډ هم ډیوایډ کړئ 4AB نو دلته چې 4AB زو کوم دا به کینسل شي دې سره او 0 ډیوایډ بای انیثینګ از equal to 0 so cos theta به راشي موږ سره 0 دا cos دې خوا راواړوئ so theta به څه راشي cos inverse 0 او cos inverse 0 څه برابر دی theta is equal to 90 degrees so چې کله د A او د ویکټر B په منځ کې چې کله د ویکټر A او د ویکټر B په منځ کې انګل 90 راشي د هغوی اډیشن او د هغوی سبټریکشن چې کوم میگنیچیوډ راځي به سیم بیا راځي ښه که تاسو دلته راکې ورته ګورئ که فار ایگزامپل ما سره ویکټر دی دا دی ویکټر A او ما سره بل ویکټر دی داسې ویکټر B اوکې دواړو منځ کې 90 انګل دی که زه A پلس B وکړم نو لومبی به A ډرا کړم او بیا به B ډرا کړم داسې هیډ ټو ټیل رول تاسو ته به لږ لګیا دي د دوی ریزلټنټ څه راځي دا راځي د دوی ریزلټنټ
r. اوکے اوس که زه a minus b وکړم دا خو a plus b شو که نه a plus b. اوس که زه a minus b وکړم نو ویکټر a به ډرا کړم او minus b به لاندې دا پلس دا خو پلس b شو که نه دا بره نو minus b به بیا لاندې راځي داسې minus b داسې دا ما سره راغلی ریزلټنټ راغلی. د دې ریزلټنټ چې څومره سایز دی او د دې ریزلټنټ چې څومره سایز دا به ایکولی ښه موږ د میګنیچیوډ سره خبره کوو ډایرکشن خبره نه کوو ډایرکشن خو به چینج وي. ګورې داسې به نه وي ښه چې a plus b برابر دي د a minus b دا خو هیڅ کله نه وي نه خو پاسبل نه دا خو په ځینې کیسونو کې دا چې کله پکې ویکټر b 0 کې خو چې کله a او b 0 نه وي که نه دا نه ده پاسبل. اوکې ویکټر a او ویکټر b چې کله ته ایډ کې او که سبټریکټ کې د دوی میګنیچیوډ به څه راځي سیم به راځي ښه میګنیچیوډ به سیم راځي میګنیچیوډ ډایرکشن خو بدل دی ګوره د دا انګل جوړې او دا خو نیګیټیو کې انګل جوړې دی بل طرف ته. اوکې بل کوېشن ته راشئ. کوېشن دا دی چې one of the two rectangular components of a force is a 20 Newton and it makes an angle of 30 degrees with the force. Find the magnitude of the other component. کوېشن دا دی که نه چې موږ سره یو فورس دی داسې موږ به یو فورس وایو داسې فار ایگزامپل دا موږ سره یو فورس شو اف د دې یو کمپوننټ دی اوکې چې هغه دی 20 نیوټن او هغه 20 نیوټن کمپوننټ چې کوم دی هغه انګل ساتي 30 ډیګري with the force. نو زه به د یو دا کمپوننټ مې فار ایگزامپل واخیسته اوکې چې دا دی څومره 20 نیوټن او دا انګل څونه ساتي د فورس سره 30 ډیګریز د دې بل کمپوننټ معلوم کړئ. نو بل کمپوننټ به څوک شي فایند د میګنیچیوډ اف دی ادر کمپوننټ نو دا به راشي که نه دا به ما سره راشي بل کمپوننټ. نو که زه بیس وایم ته بیس وایم پرپنډیکولر به ورته وایم پرپنډیکولر نو بیس ته څه برابر وي دلته موږ اف ایکس وایو چې برابر د څه دی د اف کاز تیټا دی او دا پرپنډیکولر ته موږ زیاتره کیسز کې اف واي وایو چې برابر د اف ساین تیټا دی. دا اف ساین تیټا یعنی دا اف واي معلومول دي موږ چې دا څه برابر دی. که تاسو په دې نه پوهیږئ چې دا اف واي څنګه راغلی اف ساین تیټا څنګه راغلی دا اف کاس تیټا څنګه راغلی دا څه ته وایي دا خبرې موږ په مخکینی ویډیوز کې ډسکس کړي ښه هغه وګورئ بیا. اوکې سو دلته وګورئ اف ایکس خو ګیون دی چې دا برابر د 20 دی سو سلوشن به داسې راشي اف ایکس موږ څه ګیون دی اف کاس تیټا از ایکول ټو 20 نیوټن دی. اوکې مسله دا چې دا اف ساین تیټا معلومول دي نو موږ لکه تاسو ګورئ که نه تیټا خو موږ ته پته چې 30 دی مسله دا اف ته نو موږ لومبې اف معلومول دي هغه اف په دې ریلیشنشپ نه پوینټ کړو دا ګیون ډیټا موږ سره شته. اوکې شه دا کاس تیټا به لاندې راولو سو اف په موږ سره راشي 20 ډیوایډ بای کاز او تیټا څونه دا هغه 30 ده 30 ډیګریز سو 20 په خپل ځای راغلی او cos 30 د 0.866 برابر دی سو ما سره به اف راشي څه تقریبا 23 نیوټن به راشي اپراکسیمیټلی به ورته ولیکو اپراکسیمیټلی اف د دې برابر راغلی زما خو اف نه دی پکار زما خو ادر کمپوننټ میګنیچیوډ پکار دی سو اف واي به څه راشي یعنی اف واي از ایکول ټو اف ساین تیټا نو اف څونه دی هاو 23 دی موږ سره او ساین 30 د څه برابر دی لکه ساین 30 سو ساین 30 موږ سره برابر دی د 0.5 نو 23 چې 0.5 والی یعنی هاف والی نو دنه تقریبا سره راځي لکه دنه راځي 11.5 تقریبا اپراکسیمیټ نیوټن ها اپراکسیمیټلی نو دا به د بل کمپوننټ میګنیچیوډ راشي دا څه به حل کوو ښه. اوس راځو بل کوېشن ته. کوېشن دا دی چې two vectors vector A and vector B have magnitudes of 8 units and 12 units. موږ سره دوه ویکټر دي vector A او B چې د vector A magnitude دی 8 units او د vector B دی 12 units. Their resultant is perpendicular to vector A. د دوی د اډیشن نه د A plus B نه چې کوم ریزلټنټ راځي وایي هغه vector A ته perpendicular دی. Find the angle between the vectors. vector A او د B په منځ کې انګل معلوم کړئ.
نو ګورې طریقې کار به داسې که نه زه په خپله سوچ وکړم چې دا به ډرا کوو څنګه دا به داسې ډرا کوو که نه چې زمونږ چې کوم ریزلټنټ دی هغه پرپینډیکولر راشي ویکټر ا ته نو موږ به داسې کار وکړو چې ویکټر ا په ایکس اکسس باندې والو او هر کله دا چل کوي چې کله هم تاسو ته ایکس اکسس او د وای اکسس پته نه کنه نو یو ویکټر پکې په ایکس اکسس باندې اړ اسانتیا لپاره نو دا موږ سره له ویکټر ا اوکې او بل خبره دوی دا کړی دا چې د ا او د بی نه چې کوم ریزلټنټ راځي هغه پرپینډیکولر دی ا ته مطلب دا دی چې هغه به داسې راځي هغه ویکټر به څنګه راځي هغه داسې دی پرپینډیکولر وایي که نه یس داسې به راځي دا شو موږ سره آر ریزلټنټ نو تاسو وګورئ د ا سره زه بي څنګه جمع کوم چې آر ته راشي دا ظاهره خبره ده چې د ویکټر ا سره به ویکټر بي داسې جمع کوو که نه هیډ ټو ټیل رول باندې داسې دا به آر راشي دا موږ سره ویکټر بي نو د ویکټر ا او د بي په منځ کې انګل معلومول دي د دې ویکټر او دې ویکټر په منځ کې انګل معلومول دي اوس به تاسو وایئ چې دې دواړو په منځ کې خو دا انګل راځي نو دا انګل نه دی فار ایگزامپل ما الفا ویو دا انګل د ا او د بي په منځ کې نه دی اوکې د ا او د بي په منځ کې موږ هغه انګل یادو چې کله د ا او د بي ټیل یو ځای شي د ا او د بي په منځ کې به کوم انګلي د ا او د ا او د بي په منځ کې به هغه انګلي چې کله د ویکټر ا ټیل او د ویکټر بي ټیل ته یو ځای کی او بیا د دې دوه په منځ کې چې کوم انګل جوړیږي هغه انګل وي اوکې لکه که تاسو زه دلته ریپرزینټ کوم که تاسو لږ ایکسټینډ کوم داسې نو دا چې کوم انګل جوړیږي دا یوې دا موږ سره اصل کې د ا او د بي په منځ کې دی تیټا کلیر شو دا یو دا څنګه ګوره د دوه ټیل به یو ځای کې چې انګل ته کله معلومه دوه ویکټرو په منځ کې څنګه به یو ځای کې داسې کار وکړي که نه چې دا ویکټر ا به یو خو طریقې کار دا دی چې دا ویکټر ا به مخکې بوځي د ویکټر ا چې کوم ټیل دی دا به د بي د ټیل سره یو ځای کې نو موږ هسې د انګل معلومولو لپاره دا ایکسټینډ کړه داسې چې دا ما سره ویکټر ا شو اوکې نو د ویکټر ا چې کوم ټیل دی او د ویکټر بي چې کوم ټیل دی یو ځای شو نو دا انګل یې دواړو په منځ کې راځي صحیح ده نو د ویکټر ا او د بي په منځ کې دا انګل دی ښه اوس دا انګل به معلومو څنګه دا انګل معلومول اسان دي خو که موږ ته دا انګل الفا معلوم شو لومبې نو راځي چې لومبې دا الفا معلوم کړو چې دا الفا شو دا موږ سره 90 انګل دی که نه دی 90 ډیګري شو اوس که په خپله لږ سوچ ته فکر وکړې دلته که نه دا ما سره بیس نه دی په دې ټرایینګل کې دا ما سره بیس دی که نه او دا پکې څوک دی هایپاټنیوس دی او دا پکې څوک دی پرپینډیکولر دی په دې ټرایینګل کې نو موږ ته پته را چې کله موږ ته ا او بي ګیوني یعنی بیس او هایپاټنیوس ګیوني نو موږ الفا معلومولی شو که نه په کاز په کوم باندې په کاز ریشو باندې نو موږ سلوشن به داسې راشي چې کاز الفا د څه برابر بشي کاز الفا از ایکول ټو پرپینډیکولر divided by sorry base divided by hypotenuse so base په کې hypotenuse دی او دوانه given دي 8 او 12 نو الفا ما ته معلوم شي دا کاز خو ورواړوي نو الفا ما سره شي cos inverse او base څونه دی ما سره a دی او a برابر د 8 units دی او divided by hypotenuse موږ سره برابر د b دی او هغه دی 12 units اوکې او که دا سمپلیفای کما دام په 4 کې 4 2 8 او 3 4 12 2 over 3 ډالې سو الفا بسره شي cos inverse 2 over 3 اوکې او که 2 over 3 تاسو ګورئ دا برابر دی الفا از equal to تقریبا د 48 ډیګریز برابر دی اوکې سو دا الفا شو نو تیټا بس ونه شي یعنی د ویکټر ا او د بي منځ کې به انګل ونه شي نو موږ ته پته را که تاسو لږ سوچ ته فکر دلته وکړئ که نه چې دا ټوټل ما سره جوړېږي 180 یعنی څومره جوړېږي 180 د 180 نه چې زه الفا لرې کړم نو ما ته به تیټا پاتې نه شي پاتې به شي که نه سو تیټا به راشي 180 ماینس الفا او الفا ما سره څومره ده لکه هغه ده 48 او که دا زه ماینس کړم د دې نه به راشي 132 ډیګریز نو د ویکټر ا او د ویکټر بي په منځ کې څونه انګل دی 132 ډیګري دی ښه په دې طریقه باندې به دا کوئ اوس راځو بل کوېسچن طرف ته کوېسچن نمبر 7 دا ډېر مزیدار کوېسچن دی که دا کوېسچن تاسو په خپله باندې سال کړی شو
مطلب تاسو ویکټر ایډیشن باندې پوهیږئ مکمل به پوهیږئ او که سلام نه کړی شو نو بیا تاسو له بیسک ریوایز کول پکار دي چې کوم بیسک رولز دي او بیسک پرنسپلز دي د ویکټر ایډیشن هغه بیا خامخا ریوایز کوئ مخکینی ویډیوز به ګورئ او که په خپله مو کو بهتره ده سچویشن داسې دی چې موږ سره 3 ویکټري دي یعنی یو کس ته داسې به ووایو چې یو کس تدریس نه روان شو انیشیل پوینټ نه د ای نه روان شو داسې لاړې داسې سیده اوکې او د فاصله کور کړه ډسپلیسمنټ ریکور کړه D1 چې هغه برابر دی د 6 میټرز دونه فاصله کور کړه او دا چې کوم ډسپلیسمنټ دی سړی کور کړه دا د ایکس ایکسس سره انګل جوړي څومره دا 30 ډیګریز جوړي 30 اوکې بیا چې دلته راورسید دی پوینټ ته مانوم ورک پوینټ A د دې پوینټ A نه بیا روان شو دی خوا رالی لاندې دی خوا راکټ شو داسې رالی داسې دی پوینټ B له راورسید خو دې څنګه راکټ شو په کوم انګل سره راکټ شو نو موږ ته دلته د انګل پته ده چې د انګل موږ له راکړی دا دی دا انګل پکې دی څومره دا پکې تیټا 1 دی 30 ډیګریز او دا پکې تیټا 2 شو چې برابر د 40 ډیګریز دی 40 اوکې او دا چې کومه فاصله د کور کړه دا ډسپلیسمنټ D2 دا دی فار ایگزامپل 8 میټرز په کوېشن پوهیږئ دا سړی دیز نه روان شو دلته رالی پوینټ A ته 6 میټر فاصله کور کړه په 30 انګل سره د ایکس ایکس سره بیا راکټ شو په څونه انګل سره 40 سره راکټ شو خو دا 40 چا سره جوړي د دې لاین سره جوړي د پرپنډیکولر لاین سره جوړي او څومره ډسپلیسمنټ کور کړ 8 میټر بیا دې پوینټ B نه سیده لاړې د ایکس ایکس سره یو شانتي سیده لاړې دلته رالی اوکې او دا موږ سره چې کومه فاصله ده دا به شي D3 ډسپلیسمنټ دا D2 دی دا به D3 شي چې برابر د سره 5 میټرز دی 5 میټرز دا دلته راورسېد او دا د اخیری فاینل پوینټ دی نو دا راته وایي چې دې سړي به ټوټل نت ډسپلیسمنټ څومره کور کړی بس که دا تاسو معلوم کړو که نه بس بیا تکړه یې صحیح ده یعنی دا فاصله معلومول دي دا ډسپلیسمنټ معلومول دي ټوټل لاین رانه غلط شو دا د دې ځینه والا د دې پورې دا ډسپلیسمنټ معلومول دي او ورسره دا انګل هم معلومول دي چې د ایکس ایکسس سره څونه انګل سازي دا انګل دی که نه نه دا انګل یاد دا ډسپلیسمنټ معلومول دي او دا انګل سمال انګل د ایکس ایکسس سره سازي دا انګل هم معلومول دي دا به څنګه معلومو په خپله فې ټرای وکړو لومبې هنټ پکې درکړم هنټ پکې دا دی که نه چې معلومې کوي په rectangular components باندې rectangular components په دې باندې معلوم کوي ها زیو کما ورته ګورئ solution موږ سره ډیټا چې کومه ګیون ده دا دلته سیده ځان ته ولیکئ ساده موږ سره D1 څونه دی لکه هغه دی 6 میټرز انګل څونه سازي د ایکس ایکسس سره 30 ډیګریز اوکې D2 څونه ده لکه هغه د 8 میټرز او هغه انګل تیټا 2 څونه سازي د دې پرپنډیکولر سره 40 ډیګریز 40 دی دا 40 کوي سوري دا 40 کوي او دا 30 کوي اوکې کیلکولیشن به لږ آسان شي داسې دا شو څونه 40 دا شو 30 لاست ون دی D3 چې برابر د 5 میټرز دی او دا د ایکس ایکسس سره انګل سازي تیټا 3 چې برابر د 0 ډیګری ځکه چې په ایکس ایکسس باندې پروت دی کنه بس 0 انګل سازي نو څنګه به دا اوس جمع کوله کا نو که په دې تاسو نه پوهیږئ چې دا څنګه جمع کوو نو خامخا به مخکینی ویډیوز بیا ګورئ مخکینی لیکچرز بیا خامخا ګورئ
هغه نه بغیر نه کیږي. اوکے ها د دوی چې کوم ریزلټنټ دی داسې به راځي ډي نیټ is equal to under the root داسې d1x plus d2x plus d3x whole square او plus d1y plus d2y plus d3y whole square په دې فارموله باندې. اوکې rectangular components دا یو فارموله د غاټه دا موږ رئیس دی مخکینی ویډیوز چیک کې په هغه کې شته addition of vectors by rectangular component topic کې ها. څنګه معلومو d1x d2x d3x او d1y d2y and d3y نو سبا څنګه معلومو لکه لومبه معلومو d1x سو d1x بس راشي موږ ته پته را چې d1x برابر دی د d1 cos theta 1 اوکې نو d1x به ما سره راشي d1 څونه دی لکه d1 ما سره دی 6 meters 6 meter او بیا cos angle څونه دی 40 نو 6 meters into 0.676 برابر دی کدا ضرب کوم d1x 4.56 meters دا d1x رااله. اوس معلومو d2x فارموله څه ده لکه نو ګورئ ښه دا چې موږ d1x معلوم کو دا څنګه معلوم کو دی خو ګورئ لګه زه به دا d1 چې کوم دی په کمپوننټس کې ریزالو کوم پس کې به ریزالو کوم په کمپوننټس کې نو دی d1 موږ څه دوه کمپوننټس جوړیږي دا کمپوننټ جوړیږي بیٹا او بل جوړیږي دا یو کمپوننټ خیالم دی دا څونه رااله موږ سره دا رااله d1x چې برابر د څه دی 4.56 meters دی دې برابر دی ښه دا فاصله اوس راځو دا یو دا خبرسته معلومه ها دا d1y دی d1y هغه روسته دی. اچھا اوس د تراشی دی وتا د تاسو ګوري d2 ته دا به څنګه معلومو نو دا d2 چې کم دی کنه دا به اوس کمپوننټس والو دا موږ ته پته ولای چې څونه دی دا لیکل الریډي دا چې کوم وګد d2 دی دا به اوس په کمپوننټس کې ریزالو نو طریقې کار دا دی یو کمپوننټ جوړیږي بیٹا دا یو اوکې او بل کمپوننټ جوړیږي دا یو دوه کمپوننټس دي یو دا کمپوننټ ته بل دا دی او د سره theta 2 دی دا دی 30 اوکې دا یو ټراینګل شکنه شو ګورئ ټراینګل په دې کې بیس کم یو دی په ټراینګل کې او په دې ټراینګل کې پرپینډیکولر کم یو دی او کم پکې هاي فاټ نه وسته نو موږ ته پته لګي چې کم د کم سایډ سره theta انګلی او 90 انګلی هغه ته موږ بیس وایو او چې کم theta ته مخامخ هغه ته موږ پرپینډیکولر وایو او چې کم 90 ته مخامخ هغه ته موږ هاي فاټ نیوس وایو. نو که تاسو ګورئ دلته چې موږ سره په کم x اکسس باندې لري هغه پرپینډیکولر دی یعنی دا یو دی او دا څه برابر دی d2x به څه برابر شي دا برابر شي د d2 sin theta 2 به برابر شي d2 sin theta 2 څنګه پرپینډیکولر دی پرپینډیکولر کې sin راځي پرپینډیکولر کې څه راځي sin نو دلته اوس پوټینګ شابو کې d2 څونه دی موږ سره 8 meters اور sin theta 2 څونه دی لکه theta 2 موږ سره 30 degrees دی 30 او sin 30 څه برابر دی لکه 0.5 برابر دی نو 8 into 0.5 نه راځي 4 meters d2x په کې سره لکه 4 meters راځي دا ډیټا به خامخا ځان سره یو سیټ ته لیکو ښه اوس معلومو d3x d3 خو په خپل په x axis باندې فروت دی نو دا کولی کوي بیٹا چې d3x and d3x براشي 5 meters دا ډایرکټ رااله نو موږ دا درې وانه کمپوننټس معلوم کړل اوس راځو دی درې وانو ته دا ریموف کو ښه دا چې کوم ډیټا موږ ولیکله دا ریموف کو صرف دا ریزلټ به ځان سره پاتې کو دا شو او دا شو اوکې دا به زه ریموف کوم دلته به ډیټا ولیکم ډیټا څه ده d1x برابر دی د 4.56 meters d2x برابر دی د 4 meters d3x برابر دی د 5 meters اوکې دا به اوس ریموف کوم ها
اوس نمبر د وای کمپوننټس دی وای کمپوننټس په نمبر معلومو د خیر خوشاله سره. اوکې دلته تاسو ګورئ لومبه څوک معلومو دی D1 وای دا D1 د وای کمپوننټ دا دی دا کمپوننټ به څنګه معلومو دا پرپینډیکولر دی دا بیس دا پرپینډیکولر دی او پرپینډیکولر چې معلومه نه لګي ساين لګي سو D1y به برابر شي د D1 sin theta 1 اوکې او D1 څونه دی لکه هغه 6 میټرز دی 6 میټرز او sin 6 میټرز او سره sin انګل څونه دی 40 دی 40.64 برابر دی 0.64 او کدا ضرب کوم نو D1y به ما سره راشي لکه 3.84 براشي میټرز D1y اوکې شه اوس نمبر د D2y دی D2 into y اوس ګورئ تاسو D2y کوم یو دی دا یو دی کنه دی دا D2y دی خو دا هم سره بیس دی او په بیس کې څوک راځي بیس کې کاز راځي نو ما سره راشي D2 cos theta 2 داسې وشي الکه په خبره اون رسیدا بیس دی ها theta وسره دی 90 وسره دی اوکې D2 cos theta 2 D2 سره برابر دی لکه او دا 8 میټرز برابر دی او cos theta 2 څونه دی لکه هغه 30 دی دیر شو cos 30 برابر د 0.866 دی لاندې به ولیکو 8 meters into 0.866 او کدا ز ملټیپلای کما D2 به ما سره شي لکه 6.928 meters او یو بل خبره که تاسو ته وکما هغه دا ده چې D2y به نیگیټیو ویلو ځکه چې دا ډاونورډ دی D2y به سالو نیگیټیو ډاونورډ دی کنه سو سبا سره شي ماینس به سره شي ماینس ولې سره لکه نیگیټیو دی ډاونورډ دی یلکه څه ټینشن هو پکې نشته چې بری فاست والی لاندې نیگیټیو والی خې طرف ته پازټیو ګس طرف ته نیگیټیو ډیسپلیسمنټس دي دا ډیسټنسز نه دي چې ډایرکشن پکې میټر نه کوي. اچھا اوس څوک پاتې لاست ون D3y نو که تاسو په خپل لیک سوچ ته فکر وکړئ کنه د وای کمپوننټ شته دا ټول په x اکسس باندې پروت دی د وای کمپوننټ د سره شته نه او کوم معلومه نو معلوم کورله خو 0 به راځي سو D3y بس راشي موږ سره 0 سو درې ډیټا نور موږ سره اله یو دا دی بل دا دی کدلته ولیکما صبر راشي D1y is equal to 3.84 meters D2y به ما سره راشي 6.928 خو ماینس کې ها میټرز ماینس کې ولر علی لکه once again ځکه چې پن ډاونورډ دی او D3y به سره راشي لکه 0 meters اوکې 0 اوس دا ریموف کوم او دا ټاپک او دا سی سٹارټ کوخه دا چې کوم ډیټا دا پورټ کوو دلته اوکې D1x څونه دی D1x 4.56 اوکې میټرز دا یونټ سره ملي کې خره کې به ولیکو او بیا D2x سره 4 میټرز دی پلس 4 میټرز میټر مو سره ملي کې کنه اوکې بیا 5 پلس 5 او بیا سکوير پلس بیا د نور جمع کوي 3.84 بیا ماینس کې سو ماینس بشي 6.928 او بیا پلس 0 او هول سکوير انډر دی روټ اوکې شه اوس چې دا زره جمع کم دینه سره راځي 13.5 او پلس د دنه بس هغه سکوير دی ها د دنه سره راځي لکه minus 3.088 اوکې او سکوير به راشي انډر دی روټ به والو راشي او کدا نور سمپلیفای کوم ما سبا چې کوم डी नेट ته میگنیچیوډ به راشي سو په دا باندې سکوير والی 183.89
प्लस 9.54 دا اوس ایड کړئ نه به راشي 193.41 او انډر د روټ پې والی نو نیټ ډسپلیسمنټ چې دی کس کم کور کړی دی هغه به راشي 13.9 میټرز دومره میټرز ډسپلیسمنټ ته د دې ځینه والا تر د دې ځې پورې د کور کړی دی 13.9 میټر اوکې که ډسټنس معلومه ډسټنس خو آسان دی 6 میټر دا شو او ورسره 8 6 او 8 14 او 5 19 میټر نو 19 میټر ډسټنس دی او ډسپلیسمنټ چې کوم دی هغه 13.9 میټر دی اوس به دا انګل څونه ساتي د ایکس اکسس سره دا هم موږ معلومولی شو نو راځئ چې دا معلوم کړو په د هغې نه مخکې دا زه ریموف کوم دا ډیټا هغه دا theta is equal to tangent inverse y component divided by x component نو y موږ سره دا راغلی دی 3.088 divided by 13.56 theta is equal to tangent inverse راځي 0.2276 او که زه تیټا والم په د انورس پې والم ټینجن انورس به موږ سره راشي 12.82 ډیګریز دومره به راشي یعنی دا انګل چې کوم جوړي دا تقریبا 12 ډیګري جوړیږي او که تاسو په فاسټیو طرف باندې اخلئ انټي کلاک وایز نو موږ ته پته ده په سم کوارډرنټ کې دی په څلورم کوارډرنټ کې دی څلورم کوارډرنټ کې دا راځي څلورم نو بیا موږ ته پته ده تیټا آر ورسره راشي د 360 نه به ماینس کو 12.82 نو دنه تقریبا راځي 147.2 تقریبا ډیګریز 347 not 147 347 به راشي ها اوکې دومره انګل جوړیږي کدا زه په انټي کلاک وایز اخلم او که کلاک وایز اخلي د دې ډسپلیسمنټ چې کوم انګل جوړیږي هغه 12.82 ډیګري جوړیږي نو که تاسو په دې باندې پوه شوي او دا تاسو درتلو تاسو بیا ایکسټنشن نشته تاسو ویکټر ایډیشن باندې پوهیږئ او که نه به پوهیږئ نو په دې باندې بار پریکټس وکړئ نو بیا به انشاءالله پوهیږئ